خټکو او رغزو بنګشو افریدو د کورمشا ظلمو خټکو او رغزو بنګشو افریدو د کورمشا ظلمو راځي چې سره یو شو ټول په جما یو ځای کېږو د داود شاه سره ودرېږو د داود شاه سره ودرېږو د داود شاه سره ودرېږو अपनी शान और शौकत को पहचान जरा बांध कफन हथियार उठा और मैदान में अपने हुनर तू दिखा यो दिमुंदा जायज और जेनवर मसला दो एमएनए सर मु तो तख्वास को तो दरख्वास्त को आगा मु इनवाइट करा और वक्त मु वही मु एमएनए दा माशाल्लाह च टोल कोट एमएनए दा आगा का मु जगह हकीकत ने इनकोर को आगा ने शुका वाला नो इंशाल्लाह मुम में एमएनए दा तजवीज के बोलो वक्त मु को रुपया के रौनक लो د مالکانه حقوق عوام د ټول یې چې څوره وعده شوی دا به نمونږ را پورا کوي ان شاء الله د ایم ان ای سره ایم په کوششونو سره او د صوبایي حکومت په کوششونو سره نو د پی ټی آی حکومت ته ان شاء الله چې دا کومه موږ سره وعده شوی و دا به موږ مطلب چې وخت کوو او دا به موږ مطلب چې عوام ته هم مطلب چې د عوام رایه د عوام یې چې دا مالکانه حقوق دې موږ ته ملو شي بل بنیادی تاسو کو وګورئ بنیادی د ګیس حواله سره دا میټینګ دی چې رائلټي دی مونږ او رائلټي کې تاسو وګورئ په دغه حلقې کې دومره د ګیس حواله سره دوره کورونه نه دي شوي لکه تاسو وګورئ دوره نه دي شوي جرمني کې چې تاسو وګورئ نو دا مختلف علاقې به زه اوس ایکسپلین کوم چې دا کم ګیس نه محروم دي هغه په متعلق به زه هغه کوم که تاسو وګورئ جرما 50% ګیس شوی او 50% پاتې دی هغه مطلب دی چې دغه ولا جواب شوی دا جواب نمبر دا غلا صرف ریمینینګ پیپ ضرورت دی او دا مطلب دی چې د ټولو نه پهله یو کله جرما اولډ جرما چې وته یې اپاتې شوی دی تنګي باندې پاتې شوی دی وزیرو کله پاتې شوی دی کاور چوک پاتې شوی دی مومن آباد پاتې شوی دی حاجی آباد پاتې شوی دی خاروټو کله پاتې شوی دی هرچا کله پاتې شوی دی سپین جماعت کله پاتې شوی تاج محمد ګالې کم کله د اپاتې شوی میجر چوک کله پاتې شوی دی او ماستر کله پاتې شوی دی زړه میلا کیم کله پاتې شوی دی خیبر آباد کله پاتې شوی خټک آباد پاتې شوی دې سره بیا جوخت که تاسو وګورئ مسلم آباد و چیچن او شیر علي بانډا او سومري دي دا خلکو هم دا ډیمانډ دی چې مونږ لدی ګیس وشي ځکه چې ګیس د مونږ د علاقې بنیادی مطلب دی چې دا حق دی چې دا دغو خلکو لدی ملو شي دا غیر نه علاوه کاراتو شو تاسو سورګل دغه ګیس شوی خو اوسه پورې یو میټر مته نه دی شوی درې څلور ځلې افتتاحونه وشولې نو په هغو دې هم رحم وشي چې هغو سورګل او چمبۍ او کمرډنډ د هغې علاقې دې هم مطلب دی چې ګیس ورته وشي ځکه چې دغو علاقو هم حق دی د هلکه پی کې کسې رایلټي دو بیا شاپور دی دغه مکمل یو سی ګیس نه شو کوارډ سیټي کې سره جو ګیس دی هغو له ګیس نه دی ملو شوی تاسو ګیس غواړو که نه غواړو که نه بیا هغې نه راوتوشه په مندورو کې هم وګوره چې لچې کې ګیس شته او مندورو کې ګیس نشته نو مندورو خلک هم تاسو نه تپوس کوم ګیس غواړو که نه غواړو که نه بیا همداسې راوتوشه سوډل چې هغې کې اس ام اس هم جوړ شوی دی خو هغه علاقې له ګیس نه ملو شوی نو د سوډل هم اواز وچته ځکه چې دا د مو ورونه دي د علاقې خلک مو دي نو هغه ولا اواز هم وچته د رحمان آباد چې په شکردره کې دو د هغې علاقې بدله بنیادي رایلټي دو پر احمد آباد کې ګیس نشته څومره د بدبختي خبره ده تاسو نه تاسو کوم څومره د بدبختي خبره چې رحمان آباد کې ګیس نشته دی او هغه مسلې مسائل دي بیا د هغې نه علاوه په مسلم په جرمې کې خو د اوبو داسې مسله نشته دی چې خلک مطلب دی چې هغه وکړي خو مسلم آباد کې چې څومره تکلیف ته د اوبو والا څومره بې حده تکلیف دی ما سره بېګا یو شپې ټینګې یو کس ګڼېدو
هغه په ایمون سره ته چې په ټپوکو کې وبوړي نو هغه داسې ځایونو کې وبشتالی لکه لغړ کلی وته په لغړ کلی کې وبشتا هلته کې دوله ټوبیلونه ووهلی شول او پیپونه واچولی شولو د مسلم آباد د اوبو مسله بیا هواره شي او دا نورې چې کومې نږدې علاقې دي هغې سره بیا که تاسو وګورو د سمارو والا د پیر صاحب ناست دی په سټیج باندې دا هم مطلب دی چې زیاتتر داسې وړه غونډه ډنډونه مې ته مونږ یایو څوک د ډیمونه یې دا یې جوړ کړي د هغو نه واپس کړي لکه تاسو اندازه لګوو چې دو بنیادي مطلب دی چې دونه هم پکار دی چې هغو نه کم ځای کې چې پایپلاین دی کم ځای کې چشمې دي چې د هغو نه هم پایپلاین واچوی شي په سوډل کې زه لاړ وم سوډل له په 2018 نه مخکې لاړ وم او ایمان سره ته یم نهودې ته یم چې ما په سوډل کې کم حالات وکتلو د اوبو حوالې سره یو ډنډ کې سپي اوبه څښلی او هغه نه مطلب دی چې یوې زنانه اوبه ډکولې نو سپي او کرغان او مرغي مطلب چې دا مختلف قسم خلک هغه اوبه دوی استعمالولې په دې دور کې هغو خلکو اوبه نشته دی ګیس یې نشته دغه شی مختلف مسلې مسایل دي مونږ یو واټر سپلای سکیم شوی شکردرې له 2,000 روپۍ چې هغې له اوسه پورې 22 روپۍ ریلیز شوي دي دا به په 15 سال کې کېږي که 20 سال کېږي داسې منصوبه شوې ده چې بالکل مخکې نه ناکامې شوي دا منصوبې بیا به څه مطلب چې جوړه شي که هغو له دا فنډ ریلیز شولو د واټر سپلای سکیم ترتیب یې وشولو هغه به مطلب دی چې موخ کوو بل مونږ دا یو چې 9.5 ارب روپۍ دي په 9.5 ارب روپۍ کې 50% پیسې دي هلکه پی کې 81 دي تاسو نه زه دا تپوس کوم چې تاسو مخې له روټۍ پرته وي تاسو یې بل چاله ورکوو چاهے تاسو نه بل کلي وله وخوري تاسو نه پوښتنه کوم ورکوو نو لہذا دا مونږ خواست کوو چې د مونږ د علاقې کم فنډ دی هغه یې مونږ په حلقې باندې ولوي که روډونه دي که د واټر سپلای سکیمونه دي او که ګیس دی بنیادي دوې مسلې دي په دې باندې قوم غونډه کړې ده چې ګیس اور مالکانه حقوق دا مطلب دی چې مونږ په هر صورت غواړو دا مونږ جایز مطالبات دي او که دا څوک یایي چې دا جایز مطالبات نه دي او دا مطالبات کول ګناه ده دا ګناه به مونږ بار بار کوو انشاءالله دا مطالبات د مونږ دي د علاقې د ګیس والا زه به درته مخکې وم صوبایي حکومت هم د مونږ دی او مرکز کې مو حکومت ته انشاءالله چې تاسو مقدمه به په پی ټي آی کې زه چلوم او دا خلک به راسره په میدان باندې ولاړ وي ټولو نه به دا توقع ده چې دا خلک به موږ سره په میدان باندې ولاړ وي نر په نره به ودرېږو دا بنیادي چې کومې دوې مسلې دي په دې باندې مطلب چې موږ متفق یو که نه تاسو نه تپوس کوم متفق یو که نه یو متفق اربن 6 کې پاکیزۍ شهیده بانډه اورنګزۍ چوک دا علاقې کې ګیس پایپلاینونه جوخت سره نږدې دي تقریبا 200 میټر 300 میټر 400 میټر پورې جوخ پایپونه وسره دي لہذا دغو خلکو والا هم دا مطالباتو او دا نیمورونه دي اربن 6 والا دوله مطلب دی چې ګیس او روډونو کومه مسلې دي دا د هم اواره شي ځکه چې دام په پی کې 81 کې د اربن 6 نو دا ټولو ته ټولو شکریا افریدي بانډا مې یاد کړل کمرډن او بڑ جبی دا غو هم مطلب چې مستر نمائندې نوستې دي ها اخري کې زه د ټول چې څومره ولس دی څومره یونین کونسلونه راغلي دي ټولو شکرګزارم یم ځکه چې تاسو ټایم وبستو او راغللو او د خپل حق دپاره راغلي یو چې کم خلک وده وي هغو له حقونه نه میلاویږي انشاءالله باذن الله ډسټرکټ ګورنینګ باډي هم ناسته ده پی ټي آی والا مشران هم ناستي د سټیج نه زه یم چې مونږ د حق اواز اوچت کړی ګیس او مالکانه حقوق دا به ترې خلو دا به راکوي دا د مونږ حق دی او چې رای نه کړي موږ سره نورې اپشن هم شته دی د سټیج نه زه یم مو د عمران خان نه هر څه زده کړي دي خپل حق وطن مو زده کړي دي دا حق به ترې غواړو مو په تحریک انصاف کې خو انشاءالله د حق اواز هر شي ته به اوچتوو مو ډسټرکټ ګورنینګ باډي لا یو د پی ټي آی چې څومره هغه دي موږ خپله پکې موجوده یو دغه سره به موږ ټیم کېږدوو چې ګیس او مالکانه حقوق باندې که بیا یې څه حل ونه وتلو بیا به انشاءالله راغونډېږو او نیکسټ لا عمل به جوړوو چې مونږ په ځای چې په کومه خبره باندې پوه شولو بیا موږ سره آپشن شته دی د ګیس او مالکانه حقوق تاسو غواړو که نه غواړو لاسونه ټول اوچت کو ګیس او مالکانه حقوق غواړو که نه غواړو اخري کې یو د درې نارې وایو
नारे तकबीर ورو یو پیمان کا مو بریک ډاون چې تیز باندې ویلي नारे तकबीर पाकिस्तान पाकिस्तान पाक फौज مهرباني ټولو شکریا ادا کوم ماشاءالله تاسو یو اتفاق اتحاد مظاهره وکړه مونږ غونډه تشکیل کوو کینو سره جرګه کوو ځکه چې دا مو جرګه غونډه کړې و غونډه تشکیل کوو چې بیا ورسېږو ان شاء الله فیسبوک هم سره او ټولو کلیو باندې بیا ګرځېږو بیا به نیکسټ ایجنډا جوړو چې مونږ مالکانه حقوق هم نه کیږي او ګیس هم نه کیږي بیا به اوچتېږو ټیک تو کنه او اپډې خلاف دا قرارداد پاس کوو چې کم تاسو غیر ضروري بجلی بنداو کیبلا مو درست کو او بل دما چې دا کم پینډینګ ټرانسفارمر دی ال ار کې شوی ډي او پی کې شوی دی دا لوګو خلکو ولا کم تکلیف دی دا لری گذر تر زره ځکه چې تاسو د عوام نه تنخواه خلو او تاسو مطلب دی چې زه ته په سټیج باندې یم چې بجلی به مطلب چې په ټایم باندې راکاو او دا غیر ضروري بجلی به نه بنداو کا باندې کو بیا ان شاء الله تاسو دفتر بنداو ډیره مهرباني شکریا خټکو او رغزو بنگشو افریدو د قرمشا ظلمو خټکو او رغزو بنگشو افریدو د قرمشا ظلمو راځي چې سره یو شو ټول په جما یو ځکیږو د داوود شاه سره ودرېږو د داوود شاه سره ودرېږو د داوود شاه سره ودرېږو नारे तकबीर नारे तकबीर पाकिस्तान पाकिस्तान पाक फौज अशरफुल उम्मत अपनी शान और शौकत